أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سورة يونس اے وہ لسما سی پارا آیت نمبر 27 یعنی وہ وشتم دنیکان و خلق و ذکر تیر شو چکم کسان خیستہ عمل کوی د شریعت مطابق عمل کوی خیستہ عمل حق دے چھ دا قرآن دا احکام و پرنا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل کرے دے چاغیتا سنت صحیحہ وئی. اللہ حکم کئی پیغمبر تعمیل کئی نو چھ دا چا عمل دا پیغمبر عمل سرا برابر دے نو اللہ فرمائی حق و خلق دا پارا خیستہ بدل دا او زیادی نعمتون دی. للذین احسن الحسن و زیادتن او دریم خبر ولا ترحق وجوههم قطرن ولا يرهق وجوههم قطر د دوی مخونه با توری گنا یعنی ترواله به نه پټوي. قطر تار کول ته وای ذلت به پی نه. نو د نیکه د بدلی ذکر کړي وو اوس د بدی ذکر کړي. الله فرمایي چې د کمو کسانو عملونه بد دي. بد عمل یواز زنا تا نوی، بد عمل یواز سود تا نوی، کنزل تا نوی، قتل تا نوی. دا خلق و خیال داده چی که بد عمل حق ده چی دو جماعت نبهر سڑه چا نغلاو کی او دو چا عزت لوٹ کی. نا بد عمل پا جماعت کی دن نا هم کی گی. مونز هم بد عمل دے چھ دا پیغمبر پا طریقہ نوی. حج هم بد عمل دے چھ دا پیغمبر پا طریقہ نوی. یو سڑے تواف کئی خود پیغمبر پا طریقہ نکئی نو دا بد عمل کئی. یو سڑے خیرات کئی خود قرآن و دا سنت مطابق نکئی نو دے بد عمل کئی. نو چھ چوک بد عمل کوی چھ دا کمو خبرو اللہ حکم ندے کڑے یا دا اللہ حکم مطابق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا حق عمل ثابت ندے نو دا سے عملو تا بد عملوی. کاغا خیراتوی، کاغا منزوی، کاغا روجوی، کاغا حجوی، کاغا زکاتوی، کہا غد دنیا ہر قسم تا دینی کاروی خوچ دا قرآن او دا سنت مطابق نوی دیتا بد عمل ہوئی. دغس خلق دا پارا بعد بد سزاوی. سنگا چھ عمل نجست دا سے بے جزا نجسوی. سنگا چھ عمل ناپاک دے دا سے بے جزا ناپاکوی. والذین کسبو
او حق کسان چی کوی السیئات بد عملنا بد کارنا جزاء سیئات بدلاد بدے باب مثلہا پشاند حقیوی سنگے عمل ناکار دے دغسب بدلن خو پا دیکھیں من لائے وخی گڑا کئی چی سمرے دا ام دمر با بدلور کئی زیادہ بدل زیادہ سزا نور کئی پا دینی کارونو کی چی سڑے یو کار وکی اللہ وی للذین احسن الحسن و زیادتن خبد لہم ورکم پی دا پاسے ہم ورکم بعضی زیونو کی رازی چی ونی کی ور تا پا لسا باندے بدلہم خیگڑ کئی پا بدو کی اللہ پاک بیا انسان سرداخ کئی چی و گناہی پا یوی گناہ کی شماروی پا لسو گناہونو کی نشماروی والذین کسبوا السیئات هغه کسان چې کوي بد کارونه جزاء سیئات بدلا د بدی با بمثلها پشان د هغی وی وترهقهم ذلت او پټوی بد دوی ټول بدن ذلت دا ټول بدن به په ذلت کې پټوی ما لهم من الله نبوی دوی لرا دا عذاب دا اللہ نا من عاصم ہیت سوک بچ کون کے دا اللہ دا عذاب نا بچ کون کے نشتا ما لهم من اللہ من عاصم یعنی ما لهم من عذاب اللہ من عاصم ہیت سوک بچ کون والا نہیں دینا معلوم شوا چې دا خلق د پیغمبر شفاعت کوي دا لیونی دی څه چل دی لیونی دی اول ځان د شفاعت مستحق جوړ کا چې الله پتا مهربان شي نو چا باندې به سفارش وغواړي چې الله در باندې مهربان نشي نو پیغمبران او لیا بزرگان دي نشي خلاصه اسلام صرف هم دی ته وایي چې تا به د الله نه علاوه په بل چا هیڅ اعتماد نه زمنگا د مسلمانانو چې کومه دنیا ده دا جزان صرف اور صرف نو مسلمان دی مشهور خبره ده چې یو هندو منسٹر راغلو د مسلمانانو په عرس کې شامل شویو هندو منسٹر د مسلمانانو عرس کې شامل وو چې په قبر باندې کمی چراغان کوي حلواگان پخوی خیرتونه دیگونه پخیگی او بیا پا غزه که قوالی ویلے کیگی او بیا غزه که اللہ ہو اللہ ہو در ڈول پشانتا اللہ ہو وی پا دا سی اندازی وی تبی چکا ڈول والے دے او بیا وطا حقوی سرون اچھئی نو ہندو منسٹر راغے حقوی سرائی دا شے والمانزلو آخر کی چکل بیانونا شروع شو نو ہندو منسٹر پا آخر کے پاس دا وی آج میں بہت خوش ہوں مجھے آج پتا چلا کہ ہم اور مسلمان ایک ہی ہیں ہم مسلمان ایک ہی طرح ہیں بس صرف اتنا فرق ہے کہ تم پڑی کو پوچھتے ہو ہم کھڑی کو پوچھتے ہیں وہ انن ڈیر خوشحال ہے ماں زمانن وی یقین پیدا شو چې موږ او مسلمانان یو شان یو الحمدللہ وی صرف دومره فرق ده چې موږ ولاړ ته عبادت کوو تاسو ملاس ته عبادت کوي قبر کې غسړې ملاس دي کنه وای بس صرف دومره فرق ده چې موږ ولاړ ته عبادت کوو تاسو ملاس ته عبادت کوي نور تاسو خدای نه منو موږ هم نه منو په خبره پوهیږي د نن زمانه مسلمان سچا غیر مسلم دے خو کچا تا دے ہوئے کما خزا چٹو لورت پا بازار کی سڑو پسی گرزی آگی خزی تا چی کنجر نہ ہوئے جگڑا کئی کنے کئی چھک مرگ در سر کئی
کم سڑے چی ٹول ورز پردو زناناو پسی بازار کی گرزی اگر سڑی تا دی که کنجر و کونی نوی جگڑ در سرکن، حالان که دے ام دی تا خوئی کم اصل و کنجر چا تا وی ام دی سرکن، خو کتاور تا وی چی تا کنجری کم سڑے چی غلاگانی کئی او کتاور تا غلاگر وی جنگ کئی، کم سڑے چی رشوتون اخلی کتاور تا رشوت خور وی مڑے کئی، دا غسی مسلمان دے دے حقا ٹول کارونا کئی چی کم کارونا دا غیر مسلم دی، دے اللہ نہ علاوہ پو بادشاہ صاحب، دے اللہ نہ علاوہ پو پیر صاحب، دے اللہ نہ علاوہ پو مفتی صاحب، دے اللہ نہ علاوہ پو بابا صاحب، دے اللہ نہ علاوہ پو سیدانو، دے اللہ نہ علاوہ پو بزرگانو، دے اللہ نہ علاوہ پو مولیانو، پو ہر چاد دے اعتماد دے، ہر چاد دے یو گناہ عبادت کی، یا دخلے خندہ یا پسینہ لاس یا سرخ کا تکول یا پسڑکی یو پرق راتلل چپلن کی خان بابا را رہے، دے تک سر مشرک دے، دے خوخکل ہندو دے، دے مزیدار سکھ دے، دے بہترین غیر مسلم دے، دے دا قائدنا عیسائی دے، قائدنا یہودی دے، رسول اللہ فرمائی لی دی چی زما امت بد یہودو پا شان تکی گی، خوکا دتا دے ہوئی چی یہودی نو بیا دے جگڑا جوڑا گڑا، دتا با وئی نا چی مشرکا، دتا با وئی نا چی ہندو، دتا با وئی نا چی بی ایمانا، کنی نور ہیچ فرق پا منگا و پا غیر مسلمو کے پاتے نا دے، خلق دی زان لگوری، خلق دی پا دی خبر زان لگوری، مرضی دا، دا ہر چاہ پلا مرضی دا زکر چی ہر چوک قرآن نمانی، دین کی خلق قرآن نمانی، دو تو پورا اعتماد پا غیر اللہ دے، دو تو ٹول کڑو وڑو دا غیر مسلمو دی، دے دا بلچانا متاثر دے، دے دا بلچا غلام دے، دے دا رب العالمین صرف ناما اخلی، دے دا رب کلام نا ندے خبر چی ما تا رب چویلی دی چی کم چا کوا او کم چا مکاو، اعمال و کردار تبا شوے دے، دا ہندوانو کچری تا وگرزی ارمان دادے چی خلق کتابون نگوری، دا ہندوانو بوتان خوڑیر دی، ایک کروڑ دیوتاؤں تا اگی عبادت کئی، خو ہندوان چی گمراہ کڑی دی دا دسمکی صرف یو فرشی خدای دے، فرشی دسمکی چاگا دا اگوی مولا دے، یرا منگ پلنکی کرشن دالی گلی دی، صرف یو دا عیسائیانو دا طول دنیا دا عیسائیت زمکین یک یو خدای دے چھے بولس نامائی دا، دا طول دین آگوی آگا آڑا والے دے، دا سیکانو یو، دا ہر قوم گمراہ کون کے دا زمکی خدای دا خلقو یو یادو دی، مسلمانانو دا زمکی خدایان بشمار نکی، دا اللہ دا کتاب پا مقابلہ کے با دے دا ہر محدث خبر آرامخ کی کئی، دا اللہ دا کتاب پا مقابلہ کے با دے دا فقیح خبر آرامخ کی کئی، دا اللہ دا کتاب پا مقابلہ کے با دے دیوبند رامخ کی کئی، دے با بریل رامخ کی کئی، دے با پنچپیر رامخ کی کئی، بیا پا یو بریل کے لکونو خدایان دا دالی کل دی، دا دالی کل دی، پیو دیوبند کی زرگونو آلے حد جڑ کری دی، دغلی کلی دی، دغلی کلی دی، پیو پنچ پیر کے بیشمار خدایان، پیو غیر مقلدیت کے بیشمار خدایان، دا ہر قوم با یو بوتوی یادوا، دا مسلمانانو بوتان واللہ پلکونو کردنوی، تا دا قرآن آیت وایا، دے بتا تا دا زمکی یو خدای را مخی کئی پلنکی دالی کلی دی، ولی دا پلنکی نپوئی گی، ولی دا دمرا علماء نپوئی گی، نوچی دا دمرا علماء پوئی گی خستا مطلب دارے چی قرآن نپوئی گی گر، نو اللہ فرمائی والذین کسبو سیئات، حق کسان چی کوی بدکارونا جزا سیئت بدلد بدے بمثلها پشاند حقیوی
وترهقهم ذلت پټوي بدوی ټول بدن ذلت مالهم من الله نبوی دوی لرا دا عذاب دا اللہ نا من عاصم سوک بچ کو ان کے کانما اغشیت وجوههم گویا کے چیا غستل شوی وی مخونو د دوی تا قطع من اللیل مظلمن ٹکڑے د تورش پہ مخون بے دا سی تور وی لکا چی پیو شی باندش پا وہ گڑاوی دا سی بے مخونا تک تور وی اولائک اصحاب النار دغا کسان وور والا دی ہم فیہا خالدون دوی با پاغی کی ہمیشہ وی دا با ہمیشہ جہنم کی وی وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا او پہا غورت چی راجم بکڑو منگ دوی ٹول ٹول برا جمکو اگے ورز باندی بروحونا بدنونو لورش دے نمخ کی بدن تا روح نورزی مسلمانانو لو یا خدای دزمکی جوڑا کردی دا یروی چی مڑے قبر کے کیک دے نو روح ور ترا واپس چاویلی دیوی رسول اللہ فرمائیلی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا دا قرآن بے شمار آیاتو نوی چی قرآن وی اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون انکا میت و انہم میتون ثم انکم بعد ذالک لمیتون ثم انکم یوم القیامت تبعثون کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون قرآن چغی وہی وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ آغا وخ یاد کا چھے روح بدن با ملاوشی یعنی دینا مخی نملاوی گی مسلمان ہو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ذات دا روح و تڑل چھے آغا وی چھے روح باوروا چھوئے چھے بیا بدا سی را پاچی ہو بیا بدا سی ہو چھے بیا بدا سی ہو چھے انہا لیلہ دا خدای قرآن چھے چمرا مسلمان نمانی دمرا یہود کی دیشی دا دینا منکر نہیں یہود و نسواراو خود بلا شای کارونا دا ملکونو نے چھے جنت جوڑ کرے دے آہوی دا قرآن طول حقوق العباد و مسائل مانلی دی لار شای یورپ تا دروغ باو نگوری دا قرآن ندویز دا کڑی دی چھے دروغ خشای ندے دو کا باو نگوری بغض باو نگوری حسد باو نگوری چوک دیو بلغیبتو ننکی چوک دا چا حیاء تا نو دری بس که چوک بے حیاء بھی یو زی والا جوڑ کردے دا غیل ٹول زی چوک دا چا حیاء تا دری گی نا دا چا کور باندی چوک نو ورزی دا چا خزی لور لچوک لاس نا چھے دا چا نزدہ کردی دی قرآن حاقوی با پا قرآن کی دا عقیدی آیاتو نا نمانی یو چو دا عقیدی آیاتو نا دی چی دا غیل منکر دی و کافر دی مسلمان در طول قرآن نا عقیدہ منی مسلمان نا اعمال منی چل دے رسول اللہ دا فرمائی دی رسول اللہ دا فرمائی دا خدا ظالمہ لکھ خوئی و تعالی چی رسول اللہ دا قرآن خلاف خبر کئی سنت و حدیث ما بدنامہ وا دروغ و خبری سنت و حدیث کے ما ورمنڈا سنت او حدیث دا پاک شئے دے پاک شیطا ناپاک خبر ما منڈا وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا او پہا غورت چران جمع بکو منگ دوی ٹول سم نقولو للذین بیا بہوا یوہبو کسانو تا اشرکو چی شرکی کڑے وے ورز قیامت بخلق را پورتش یوم نحشرهم جمیعا سم نقولو للذین اشرکو بیا بہوا یو ہبو کسانو تا چی شرکی کڑے دے مکانکم ادرے گئے پزائخ پل انتم تاسو و شرکاؤکم او شریکان ستاسو پزے ادرے گئے دا ہر چا بخپل اخپل ٹولنا او ڈگری وی ولی پورس دا قیامت باندے پاک او ناپاک پیوزے نشی ادرے دے
عقیدے والا د توحید خلق به پیوزے وی نو مشرکان به په بل زی زنا کارو بخپل ڈلی د غیبت خورو بخپلی اور چا بخپل ڈلی نو اللہ باور توائی مکانکم انتم و شرکاؤکم ودرے گئے زپخ پل زیبان دے تاسو او شریکان ستاسو تاسو چاچے شرکڑے شریکان تاسو آغا خلق چھ تاسو حبوئی کے کمال منلو کرشما مو منلا یر جی دوڑیر لوئی سڑے دے دد دعا قبلی گی داد خدے نازا ولے دے مڑد د قبر لچے چوک ورشی آغا نا آغا بیا مایوس نزی او ہو دد د قبر مال گا چے وہ چٹے داسی کی گی دد جانڈا جان پری اسولوے داسی کی گی دد د قبر کانے جان باندھی اسولوے داسی کی گی دد د قبر چارو چی جان باندھے اسولوے داسی کی گی گر چ در باندھی پریوزی داسی کی گی اغا خلق چه تاسو پہاغوی کی چه کرشم منلا تاسو ورتا نیکان یا بزرگان یا اولیاء یا ورتا خدایان یا بوتان یا منازولی ورتا وی تمام واچه دا خاص خلق تے دا اللہ خاص خلق تے انبیاء دی اولیاء دی بزرگان دی ملائک دی عبادت خو خلق چاہتا کئی کن مکانکم آن انتم و شرکاؤکم تاسو مدرے گئے خپل زیبان دے دا شریکان چھ تاسو زما شریکان تی جوڑ گڑیو دا ہم پا خپل زیبان دے دی ادرے گی فزیلنا بینہم جدائی براولو پا میند دوی کے لکا چنگ چھ چانا بیان اخلے گرفتارے کے نو دا قانون نافذہ ولو والا چھ دا کم اداری دی دا چی سڑی ونی سی نو یو یو کھوٹے تکی بل بلے تکی جدا جدا پختنی دی گئی ایو تا وی چی تا چا کول دلتا چنگ را گلے گا آب بل تا بلے کمرے کی وی دلتا سل را گلی وی نو چی اگوی مشورہ نوی کڑی خو خبر اگوی جدا جدا ہی کن آئی ور تا وی چی ایر جی مون منزد دا پارا را گلی و آب بل ور تا وی چی نجی دلتا می دو ترور وادو آغیل را گلی و خبرہ گڑا وڑا شو کن دغصب فزیلنا بینہم جدائی براولو پا میند دوی کی بیل بیل بیکو یا دا مانا چھ دوی کم تعلقو پا دنیا کے دا پیرے و دا مرے دے دا میں شاگر دے اوزی استاز یما دا میں مقتدیان دی اوزی امام یما زی پیریم و دا میں مرے دان دی تعلق دے یو کنا دا تعلق باقی دنیا کی ختم شی دوی بیو بل سرا نہ ملاوے دیشی نہ بغگے دیشی نہ بفائدہ و نقصان و بل لور کویش تعلقات بے ختم شی وقال شرکاؤہم اللہ با پختن تنکتے نہ کئی دے شریکانو تبوئی تاسو دوی تویلی اوچھے منگل خیراتو نہ راوڑے تاور تویلی اوچھے تبا دا خزے او دا لونی ما کرا دم تراوالے تا اور توی چھ زما جنڈے باندے بسولے گے دا تا دا عمل کو ترک ترک گختی تا اور تا پجوند ویلیو چھ زدہ تبو زمواریم تا اور تویلیو چھ زدہ ننکو زمواریم دا دانو والا دے مال رازی دا تا اور تویلیو چھ زما پا قبر باندے رازے و دلتا چھے و روٹے پا خوے دا تا اور تویلیو چھ زما دا قبر نتاوے گے دا تا اور تویلیو چھ ما نازا والے اومنے ما دا پلان کی نو اسے او منے ما شیخ او منے ما مفتی او منے ما پیر او منے ما بزرگ او منے تا ورتوی نو چانا با پختنا کئی لویو لویو انبیاء کرامونا لویو لویو بزرگانونا چاچی دا چا عبادت کرے دے چاچی چوکو ہم دا خپل مقام نزیات من لے دے لکا عیسائیانو تبا عیسیٰ علیہ السلام رام خامخ کی عیسیٰ علیہ السلام تبوئی دے خلق و تعالی عبادت کولو تاو تویلیو اللہ تا خو پتہ دا چی دو وطن دیوینی خو دیزے کے اتمام حجت دا پارا تاور تویلیو چی ماتا عبادت کھا یہودو تبا عزیر علیہ السلام را پات سوی ورتوئی بچے تاور تویلیو چی زد اللہ نازا ولیم زویم ما نتاوے گے و ما تا سوال کوئے او دا نن زمانی مسلمانانو تب محمد رسول اللہ تا ہوئی تا ورتوی دیو
چی یا رسول اللہ را ورسے گا تاور تویلیو چی جماعتنو کی یا رسول اللہ لکے تاور تویلیو دا تاور تویلیو چی زد درو داورا ما چی تاسو اکم زین وائے زار جے کے حاضر ناظرم دا تاویلیو یہ وہی ونبا پختنو کی اللہ فرمائی وقاشر کاؤہم نوب وائی شریکان دا دوی جواب کے ما کنتم ایا نا تابدون نوے تاسو منگتا بندگے کون کی منگم نپی جنو تا چل بندگی کڑے نوچے ور تراوی بسی دا ٹول برا گھن شی آو جی دا گا دا پسی منگ مڑو منگ دا عاشقانو دا تا مچگے والے یا رسول اللہ بموے درودو نہ بموے او منگا خوب دا باندے دیر قربانو عیسائیان با عیسیٰ علیہ السلام ترا گھن شی یہود با عزیر علیہ السلام ترا گھن شی ہم دارنگے ہر یو قوم با اخپلو پیرانو اخپلو ملنگانو اخپلو بوتانو اخپلو مفتیانو اخپلو شیخانو اخپلو باچیانو اخپلو سیدانو لبرا گھن او جی دغدے منگ پا دڑے رہنو اگوی با والا اعلانو کی ما کنتم ایانا تابدون تاسو منگا تا دسر غگن دیکھڑے منگم دسر پی جنونا تاسو چوکے دا زی او گو رہے لاڑ شے کورنو تا بیا دا اردو دا پختو پا ترجمو کی ہم دا زی او گو رہے چھے عقل مخلاشی اگوی با جواب کی ورتوئی ما کنتم ایانا تابدون نوے تاسو منگلا بندگے کون کی منگ تا خود تاسو درود ندیرا رسیدلے مالا خستا یا رسول اللہ ندیرا رسیدلی ما تا خستا یا حبیب اللہ ندیرا رسیدلی ما تا خستا پا جماعتنو میرا بنو کے لئے کل ندی معلوم زخستا خیرات نا نیم خبر تازم اپنو نیاز من لے دے مالا خو پتا نشتا زخو نوم خبر چی تو دم رٹا پوسی چی مالا بچے گوائی مالا خدا پتا اڑوشتا نا چی تو زمان پا قبر تاوے دے را تاوے دے سب پتا ہو لگی دا معلومی گی چی مڑو تا دا جوان دو سب پتا ایسی خوشی لے گیا ہے چوک جنڈو پسے مڑے او چوک کانو پسے گرزے او چوک جاروگانو پسے گرزے اے مسلمانہ پتاو کافر کی خوامدہ غفر کچھ دا پاتے نشنو نو بیا خو لار شا سڑیا مزی خوبا ہو کی کہنے بیا خو در کیسا نشتا نو آگوی باورتا ہوئی چھ تاسو خو زمنگا عبادت اڈو کڑے ندے زستا عبادت ننیم خبر تا ماتا یا پیرانو پیر چگی والی دی مالا خو پتا نشتا زخو تا نی پیجن یہ رو چیز دیا گا موری دیا مکانا ما با پلان کی جائے کی تقریر کا اولو استا پا نمبا ملو یا روٹے پا خوالا گا دی چیز دینا پی جائے ما لتا عبادت ندے کڑے فکفا باللہ شہیدم بیننا و بینکم ان کننا عن عبادتکم لغافلین قربان شند خدا کتابنا خدا سے لوئی لوئی درو غیرہ مخی کڑی دی ورطا چھے دا اللہ کتابی بالکل دخل کو ذہن ناڑا ولے دے اللہ خو لوئی ذات تے خو رسول اللہ خو ڈھونڈر لوئی شخصیت تے پا دنیا کی دا اللہ مقابلے تے محمد رسول اللہ درو ولے دے اللہ یعظو باللہ پا درو غیرہ و خبرہ رسول اللہ پورے تڑلے دا وی دا رسول اللہ فرمائی لی دی نو چی خلق کلا قرآن گوری و آغا حدیث و گوری مینس کی مخال خبر جداوی نو خلق کوئی یر پا دے قرآن رسول خب پا دو داد رسول خبر ٹکتا من پا قرآن نپوئی داس قرآن پرینگ دی و آغا خبر پس روان شی چی کم خبر ایرانیانو در رسول اللہ پنم جوڑا کردے دا صحیح حدیثو نا قربان شا دا چا فتوی نا نیرے گم داز پا خپلا باندے و احمد چھے دے صحیح حدیث و سنت و نا قربان شم دے چاہ فتوے نا نیا رے گم چوئی ہے دے خبر پروا دے بندہ چرم نا دا کڑے طول قرآن دا سے ظلم شوے دے قرآن سرا چھے دمرا ظلم بہی چاہ سرا نوی شوے خلقوئی چھے رسول اللہ سر ظلمون شوی دی خلقوئی صحابہ کرام سر ظلمون شوی دی خلقوئی چھے نوران بیاو سر ظلمون شوی دی بے شک چھے شوی دی خود قرآن نہ لوئی ظلمی چا سر ندے شوی پیر لوئی ظلم شوی دو قرآن مقابلی تے پیغمبر ادراولے دے پیغمبر داویلی دی پیغمبر داویلی دی پیغمبر داویلی دی او دا حقو دروغو دا پارے دا صحابی نمہم یخے دے صحابی توئی چھے ماتی اوری دلی دی زناس تو مچے دائی وے انہا للہ و انہا دے او دمرا لویا پراپے گا
دے خبر دا پارا شوی دا چنن پو پنز لسمی صدے کے ہم سوک غلطی تا غلطا دروغ تا دروغ نشی ویل. اللہ اکبر. زد بخاری مطالب تحقیق لکم لگیا ہے مادا روایات باندے تحقیق کوم کتاب لکم نن میں دے یوراوی تحقیق لے دا پو بخاری کی یوراوی دے داغے متعلق بل اتفاق محدثین ہوئی چھ دا کٹر شیعہ دے اور بل اتفاق محدثین ہوئی چھ چرے ہم چا دا توثیق نہ دے کڑے ٹول محدثین ہوئی چھ سر توثیق شتنا دا ابن حجر پشان چھ آغا دا امام بخاری بے پیسو وکالت کئی آغا وئی چھ ما سر سوک لی دلی ندی چھ دی روی باندی لکری وی چھ دا سڑیز وے اور کٹر شیعہ ہوئی اور بیا ہم داغ پخلے باندے رسول اللہ باندے دروغ تڑی شوی دی ٹولو متی منی ٹولو متی منی حالانکہ ٹول محدثین لکی چھ کٹر شیعہ دے ہچا دا سپت ندے کڑے. اللہ اکبر. یو دا سی راوی دے اور بیا ہم پا پیغمبر باندے پیغمبر تمرا وڑو کے شیعہ شخصیت خلق کو جوڑ کرے دے چھے ہر دروغ پہ تپلے شیو خلقی منی ہر دروغ پہ تپلے شیو خلقی منی آسان خبر ہے کہ وہ دیوے چھے ستا پلار دا ویلی دی خلق بدے خلمات کی چھے زمان پہ پلار دروغ تاڑے کہ چاہتا دیوے چھے ستا مور دا سے ماتا ویلی دی خلق بدے ماتا کی چھے زمان پہ مور دروغ تاڑے وہ آسان خبر ہے دا آکم خبر ہے چھتا دا دا پا پلار نشے ور تڑلے دا دا پا مور نشے ور تڑلے آگا خبر ہے وہ آیا چھ رسول اللہ ویلی دینو دے بور دا سی چھ خواہ رسول اللہ انہا للہ و انہا الیہ راجعہ مسلمانو سر ہے آگا لو بکڑے دا دا سے نشے والا ور کڑے دا چھ دا با پنزل سا وکال خبریک دا پنزل سر کال بد دے نشے نا مسلمان وانوڑی یو سڑی با خبری کونی بیا بے پہارا خبری کوی چی دے اگا عادت و چی دے چی دے زلاڑا ما چی دے بیا وٹل تاو ختم چی دے بیا می چی را اگوختی چی دے کنا بیا می دا سی اگڑا چاور تو چی دے پرید اللہ دے غرک اگا ور تو این چیز با وانوڑم دو چی دی نا چی دے کچوک می سرد چانی تانی غد کی چی دے اشیر کم چی دے ہوئی مسلمانو تے دا نشاور چولی دا چی دے صلی اللہ علیہ وسلم احادیث مبارک دا ابن حجر عسقلانی ہم ایرانے دے من دا نوی چی ایرانے دے نو دا کافر دے من دانویو شیرانے دے نو دا بخام خاشیوی خنا کال میں کچھ کالا کالا ضرور ہے چی رسول اللہ پا دیز مکہ باندے تیرے دے نو ایران دا دے مخالفو دو غور عبادت کولو مجوس مرے فاروق پا زمانہ کے دا خلق واہلے شول او دا ٹولی دنیا قرآن دوی اوری دلے دے چی دائی فرمائی لی دی دا پل چھانے دی اوری دلے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بیمارے خبر آدھا وی پاگ باندی جادو شوے والعیاذ باللہ او چھ بیوی نیو کار بے چھ نو کڑے وی چھ ما کڑے دے چھ کڑے بیوی چھ نمی دے کڑے خزل با ورتلو وی خزل با نشو ورتلے تڑلے ہو ورتا آگا باندی دا سی سخت تکلیف ہو او دا سی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی ہو دا سی ہو خبر تہرے دے خبری تہری دی خوب مزغوی اثر نو شوی. اللہ اکبر. وی پا وقت پینزر و تیز خرم خیٹاور نیم پا وقت پینزر و تیز خرم خیٹاور نیم ایوار اسیمی دا پندے نرات تاویگی خلقو ز پندور نیم یو سڑے چی دا طول ورزی مونز نکیو دیوی ز بلماز نو چھے دے چا خبری ہیری گی نو دا غب مازغو اثر شوی کنی شوی جواب رکھا کن خبرہ کم زینہ ہیری گی زمنگا امتوی چھے جادو پی شوی آو خبری بتا ہیری دے خوب مازغوی اثر نو شوی انہا للہ و انہا لیوانے کا مازغو دے کار نکی جی
دا کمی دنیا کی گرزی یرا جی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مازغو اثر نو شوے صرف خبر بتے رہے دا او کنا دا خبر اخو خیٹی کی جوڑی گی کنا سوچ چرتا کی علاقہ سوچ چرتا کی خیٹا باندھ خبر باندھ سوچ سڑے چرتا کی پا خیٹی کی زڑے درو مو برا پا پست کی باندھ دے وختو باندھ سڑے سوچ کی کنا د گیری پو ویختو سوچ کئی پا بدن اثر نده شوی گیری ویختو بانده شوی و سوچ خو پو ویختو کیوی نو زکت خبر آئی ریدا اے شرم دلو د شیاگانو پا چلونو پوی نشوی و خپلا شیاگان شوی لاده خپلا شیاگان شوی کم وقت پوری با خلق غلوی تر کم وقت پوری با دا دوکی کوی خلق سرا اچ رسول اللہ پا بدن اثر نو شیخ خبر ہے بہرے دا انا للہ و انا الیہ پاخ پاخ شیگان رویان اچ کم خلق دا کتابنا یا منگڑت علمنا ور تکمنگا ہوا یو چلی کلی دیا غم لی کلی دی چی دا شیئ دی بیایو ہم تمانے اچ بیا کلا خبر شیوی چی مباحلہ دیتا نوی چی تا پا دیزے باندیت بدعاو کی دا بخد رو باسے بچی با رو باسے یو میدان تا براوزی نمائزا میدان تا کی دا چی روز بیا وی چی نمناظرہ بکو اول دی پا خدای نوہو مائزا مناظرہ سی بس بیا کر خبر ختم بیا دا سعودی نو نیسا تر دیزے پوری در باندے و بوا وقتے اجواب خویوزل پر ایک دا چی ہوکی اے مسلمان قوما اللہ فرمائی فکفا باللہ شہیدن بیننا و بینکم نو پورا دے اللہ گوا آگوی خویوی چتا سومنگتا عبادت تزما قبر تنے راغلے مالا دی چیغی ندی والی زما تحد ماستا دی گنے ندی لی دی لی تا چی ما پسی منڈے والی دا میو شیم ندی لی دی لی مالا دی اڑو عبادت ندی کڑی زدی اڑو پی جنم فکفا باللہ نو پورا دے اللہ گوا شہیدن گوا بیننا و بینکم پمین زمنگو مین ستاسو کے ورتوی بچے اللہ گوا کافی دے تخو بڑے رے دعوے پما باندے ہو کے جنا ما تا تا عبادت کڑے ما تا لچگی والے ما ستا پنم خیراتو نکڑی زخب دے ہر کال عرس لرات لما قبر تب دے رات لم زب چے مکی تا عمری تا او حج لرات لم ہم دمرا لوئی دمرا لوی بی دین او ما چیز بد اللہ کور تنوم خوشحال خستا قبر تب ز خوشالم دا مسلمان اے ہائے دا پڑی کو پوجنے والے دا چکل حج تا روانی نو دے بیت اللہ تا خوشحال یورا الحمدللہ دا رسول اللہ روزہ بہ گورو دی زین دا ارادہ صرف دا رسول اللہ دا روزے دا دا اللہ دا کور خوشحالی انا للہ مسلمان اتب کل پوئے گی عمرے تا روان دے وید رسول اللہ روزہ با گورو زمان ملیان ہوتا کتابوں نے حرمین شریفین یرا زیارت کرنے کا یہ طریقہ ہے اور بیت اللہ کا یہ طریقہ ایک یہ دو بیت اللہ ترے عمرہ چر تکی گی بیت اللہ کی حج چر تکی گی بیت اللہ کی مدینی سر ندہ حج و تعلق شتان دے عمرے دو سر تعلق نشتا ور سر رسول اللہ حج کڑے ہو کنے ہو کڑے جواب رکھے ناغا مدینے کی قبر لتلے ہو قبر ہوا گٹھے ہو نو بیا کوئی حج نہ دے شوے عمرہ اکڑے ہو کنے ہو کڑے نو داغا دو مدینے زیارت لتلے ہو نو بیا کوئی عمرہ نہ دے شوے انہا شرمے دلو انہا للہ و انہا الیہ راجعون حج او عمرہ دو سراب مدینه منوره سره تعلق نه لري که یو سړی لاړ شي د الله کور ته لاړ شي او هلته طواف وکړي صفا مروه دا ټول کارونه وکړي او سیده راځي نو دی چې موږ 500 کالونه تیر شو نو په دې حقایقو خبر شو کنې ما به دومره کار په دې کتابونو کړی وی چې خلقو به یاد ساتلی وی چې شیاګانو موږ سره څه کړي دي او په دې راویانو کې څومره شیاګان دي دا به انشاءالله وکړه د الله خوښي فکفا باللہ شہیدن بیننا و بینکم نو پورا دے اللہ گوا پا مین زمنگو مین ستاسو کے ان کننا عن عبادتکم یقیناً منگو ستاسو دا بندگین لغافلین بے خبر ورطا ہو بوئی چی ستاسو بندگین منگ سوچا نا خبر ایو اللہ گوا دے چی منگ تینا نیو خبر
معلوم شو چې رسول الله ستا درود نه نه خبریږي. معلومیږي چې ستا عبادت نه رسول الله نه خبریږي. د یهودو د عبادت نه حضرت علیہ السلام نه دی خبر. د عیسایانو د عبادت نه عیسی علیہ السلام نه دی خبر. د ملائکو عبادت کوونکی چې عباد الملائکہ دا غو د عبادت نه ملائک نه دی خبر. دا ټول ملائک او دا ټول پیغمبران دا ټول نیکان دا به الله په میدان محشر کې ودرئ ورته وبئ چې تاسو ورته دا ویلي هغوی به ورته وایي چې یا الله موږ د سره خبر نه یو. ان کنا عن عبادتکم لغافلین یقیناً ہو منگ استاسو د بندگی نا بے خبرا. معلومیگی چی قبرونو کی خلق بے خبر دی او تا د قبرونو والا نا جازو نا جوڑ کری ڈرون دے تی جوڑ کرے اپلان کے او والو اپلان اے او والو یورا دے ونے لگو تی مور را گورے خوا ٹکر بدل در گئے مسلمان مسلمان ہو کر دو قرآن من ان کے اے اے او عقیدہ دے دو ان دونہ بتارا دا مولیانو پریک دا عوامو دا مولیانو عقیدے بتری دی دا ابو خلقونا چھ حیران بشی ہوتا. نلا فرمائی ہونا لکا اسے خو ٹول ٹپ اسان ٹپو نا وہی سوک با یو بانا کئی سوک با دا مناظرو چگی وہی او سوک با وہی چھ پلانے کاپر دے او پلانے منکر دے دیری چگی با وہی. اللہ فرمائی ہونا لکا دغا وقت کے چکلا اللہ دا ٹول ودرئی او بقاعدہ ہر پیغمبر او ہر ولی او ہر دیندار سڑے انکار ہو کی دو دا خبر ہونا اے دا رسول اللہ ویلی دی چھے خبر دی چھے مانے دی ویلی زنیم خبر ما دا سر دا ویلی ندی چھے زمان قبر لراشا ما دا سر دا ویلی ندی چھے زمان قبر تراشے زدے دا شفاعت سے موارے دا تا تا چاوی زد سر خبر نیم ہنالکا دغا وقت با تبلو کل نفس معلوم دغا وقت با معلوم کی ہر نفس کل نفس دغا وقت بخکارشی ہر نفس تا چیشے بخکارشی ما اسلفت حقیقت دا حقی عمل چھ مخ کے کڑے مخ کے لی گلی دی دوی دوی چھ مخ کے کم عملون لی گلی دی کم آگی دے چھ وا خلقو تیوی چھ رسول اللہ فرمائی لی دی دل تا بخکارشی دوی تا چھ دامنگ سوی لی دی وردو الاللہ او با گرز ولیشی دوی اللہ تا مولاہم الحق چھ مالک دے پرشتیا بیا با پس دا غینا چکل دا دے ٹولو خبرو اقراروشی ہونا لکا دقا وقت کے بعد تبلو کل نفس معلوم بکی ہر نفس پتہ بولگی ہر نفس تا ما دا غی عمل اصلا فت چھ مخ کے لے گلے دے چھ دا ما چکڑیو دا چمی وے وردو الاللہ او بگرز ولیشی دوی اللہ تا مولاہم الحق چھ مالک دے پرشتیا وصل عنہم او رک بشید دوینا ما حق دروغ ما حق دروغ کانو یفترونا چھ چھ دروغ یہ جوڑا ولد دا سمر کتابونے دا دروغ چھ لکلی دی دا اللہ و دا رسول خلاف دا سمر دا دروغ و روایات جوڑ کری دی دا اللہ و دا رسول خلاف پیغمبر دا اللہ مقابلے تا ودر ولے اللہ وی چی مڑی نا آوری دوی وی چی رسول اللہ وی چی آوری رسول و ظالمہ دا سی خموایا چی رسول وی دا سی تووایا چی زویم چی آوری تا دا اللہ مقابلے تا که ودرے گا نو پیغمبر خو مو در بکن پیغمبر خو چرے نوی چی مڑی آوری چرے نوی حاشا وکن زکر چی اللہ دیار لسو زائیونا زیادو زائینو کی ویلی دی اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ لَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ سمر زائینو کی دیزے کی دا تیر آیت کی ہم دا پتا ہو لگے دا چی آگوی دو مد جوندو خبرو نا خبر ہر آیت نا دا پتا لگے ہوتاوے چی پیغمبر ویلی دی چی دا سی بکی وَصَلَّ عَنْهُمْ رَكْبَشِدَ دُوِنَا مَا دَرُوخ کَانُوا يَفْتَرُونَ چِ دُوِی چَ دَرُوخ جُوڑَا وَلَا بس لفظی ترجمہ کرتا وَالَّذِينَ هَغَ كَسَانْ كَسَبُ السَّيِّئَاتِ چِ بَدْكَرُ نَكَوِي جَزَاءُ سَيِّئَةٍ بَدْلَا دَ بَدَي بَئِ بِمِسْلِحَا پَشَانْدَ هَغِيوِ وَتَرْحَقُهُمْ او پَتَوِي بَادَ دُوِی ٹول بَدَن زِلَّتٌ زِلَّتَ دوی ٹول بدن لرب زلت پٹ کی
ما لہ من اللہ نبوی دوی لرا دا عذاب دا اللہ نا من عاصمن ہت سوک بچ کے ان کے کہ انما اغشیت گویا کے چھے اغسطل شوے وی وجوہم مخونو دا دوی تا قطع من اللیل مظلمن تکڑے دا تورش پے اولائکا دغ کسان اصحاب النار اور ولا دیہم فیہا خالدون بی بپاغے کے ہمیں شوے ویوم نحشرہم او پہا غورا چرا جمع بکو منگا دوی جمیعا انٹول ثم نقولو بیا باوائیو للذین حقو کسانو تا اشرکو چی شرکی کڑے دے مکانکم ادرے گے پزائق پلانتم تاسو و شرکاوکم او شریکان ستاسو فزیلنا بینہم نجدائی براولو پمیند دوی کی وقال شرکاوہم او بوئی شریکان ددوی ما کنتم ایانا نوے تاسو منگتا تابدونا بندگے کونگی فکفا باللہ شہیدن نو پرد اللہ گوا بیننا پمینز منگا و بینکم منستاسو کے ان کننا یقینن منگو عن عبادتکم ستاسو دبندگیو نال غافلین بے خبرا ہنالک تبلو دغا وخبا معلوم شی کلو نفس نهر نفس تا ما اسلفت حقیقت دغه عمل چې مخکې لګلې وردو الاله او بغرزولې شی دوی الله تا مولاهم الحق چې مالک یې دې پرشتیا وزل عنهم او رکب شی د دوی نه ما هغه څه هغه دروغ کانو یفترون چې دوی دروغ جوړول وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین سباب انشاءاللہ در زنانہ و درسم شروع کی گی دعاو کہ اللہ زمانگا در حضر جمع ایمان کامل نصیب کا رب زمانگلو وڑو گناہونا معاف کا چھ سوک کینی یا اللہ در قرآن و در سنت خوشبوئی ورطا و لگوا یا اللہ منگا تا بغیر در ملاوٹا قرآن و سنت نصیب کا یا اللہ پدے امت کے پدے قوم کے در قرآن و در سنت مینہ پیدا کا یارا ملاوٹ زمانگا در ذہنون و دماغ و نو باسا